مشام نه دا شپه شروع کېږي، منګل مشام نه بیا به بوت شپه راځي چې دا ماخوستان نه مشام سحر دا جمع خو چې وکړه موږ نه کزان سي. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اطيعوا الله واطيعوا الرسول. صدق الله العظيم. نن با روزمره چې موږ ترجمه کوو ایغانه هټ کاری و بل موضوع باندې خبرې کوو. نن 2 تاریخ تا سبا 3 تاریخ تا سبا مشام نبا د شب برات والا هغه مبارک شپه شروع کیږي. د شپې ته شب برات والی وایي په دې کې څه باندې ژغېږو او بل دا ده چې د شپې چې خصوصیات دي او بل به ان شاء الله په دې باندې ژغېږو چې دا روزه د شب برات والا دا که ستا دا کله مړ نستان ده که بیا یې ثواب ستا که ثواب یې نسته 2-3 بل به ان شاء الله په دې ټاپک باندې ژغېږو چې د خیراتونه خلک کوي 2 قسمه 5 قسمه دغه شپې سره چې تعلق ستا که نه. اوله خبر دا ده چې شب برات شب شپې ته وایي براعت وایي خلاصي ته. دا هغه شپه ده د شعبان 15 شپه چې الله تعالی ته د مخلوق وال اعمال پیش کیږي په دې شپې باندې او دا د اوژمکۍ 15 ته برابرېږي. نو الله تعالی په فرشته پیش کوي د ټول مخلوق وال اعمال، بیا د آئنده سال وال اعمال لیکل سي چې فلانی به دوره عمری دوره به رزقي دوره به قدمونه وغیرہ وغیرہ. وای پیغمبر علیه السلام نه پته وکړه فرمایي چې ته دوره ډیره روزي ولې نیسې په د شعبان میاشت چې وای دې د پاره چې ما الله تعالی ته اعمال پیش کړي چې زه په روزي سره نو تاسو بلیدلی بل کال خلق لل اوس انست آکا نرینا دي کزانانا دي کما شومان دي نو دیش په چې دا د کال وال بجټ پیش کیږي خو خالی پیسو وال نه عمران وال هر چیشوال نو چې په دې بجټ چې پیش کېدلو چې موږ حاضری په کومه طریقې ولګیږي په کومه طریقې باندې چې ولګیږي چې سبا مشام نه دا شپه شروع کېږي منګل مشام نه بیا به بوت شپه راځي چې دا ماخوستان نه مشام سحر دا جمع خو چې وکړه موږ نه کزان سي سړی چې چوره تلاوت په چې کوای سي زنانا چوره استغفار ویلای سي دا یوه بله مسله یوه زنانه ده دا لمونځ نسي کولی ادو چې کوم خپل هغه عذر ده خو استغفار ویلای سي ذکر کولای سي عادت په نه جوړي خو چونکه خاص شپه ده لہذا د درود شریف په چی وای د سبحان الله وای د استغفار وای دا یو سہولت سته چې داسې نه چې اعمال مو الله تعالی خو ته پیش کیږي اموږه په یو ګناه کار باندې لګیو آکا غیبت تا آکا بل یو هغه شاید چې اسلام حرام کړای ده ځکه چې حاضری دی روغه ولګیږي کنه الله تعالی خو ارشش نه خبر ده کنه. هغه شیخ سادی صاحب د فارسی وال یو مقوله ده چې رحمت حق بها نامه جوید دی الله تعالی رحمت هغه غټواله ډیرواله نه غواړي رحمت حق بها نامه جوید آسی بهانه غواړي ول الله تعالی لدینا ش خبر ده چې کومه الش کی ذکر ته ورزیات سلی خو خالی په دغه شپه لا په دغه وجه سړای دی قیام الليل کوشش کوي آسی خو ډیره شاده چې سړی تهجد او تپاسی کني د سبا شپې خو چې ونه کزان سي ځکه چې دا پته نه لګیږي کنه موږ ول اعمال به چمال ورخیزي موږ نمبر به چمالي اعمالو پیش کوو نو کم از کم چې هغه اخیرانه چې کومه موږ هغه درخواسته اخیرانه حالت مو په داسې هغه باندې چې ان نیک اچاري. بل خبر دا چې د کومه روزه ده دای د شب برات شپې روزه نه ده ان دغه شپې سره چیرته حدیثو چې روزه راغلی ده چې منه 15 شعبان به روزه نیسي خو یو بل خبر ده
روزه به یې ثواب به دې تر هغه نه ډېر کېږي. څرنګې دا ده چې پیغمبر علیه السلام ایام بیز روزې ورته وایي چې د اوژمکۍ 14 14 15 بیا دا پیغمبر علیه السلام نیولې دي، نو هغه سره مشابهت اختیار کوونو دپاره، هغه په دغه سنت عمل کوونو دپاره بیا روزه سړی نیولی سي. نو دالې به 15 شعبان سي، یا دالې به دا نیت ورته وکړي چې پیغمبر علیه السلام نیولې ده زه یې نیسم. خو دالته یوه خبر ده پچې، خبر دا ده چې چاته به داسې وایي نه چې آیا تا بیا روزه نه ده نیولې، ځکه چې دا چې فرض چې واجب نه ده، ثواب ده د پیغمبر علیه السلام اطاعت له وجې نه. خو چاته به داسې هغه نه په ورکوي چې کنې بیا نن 15 شعبان دا ته خوراک کوي، یعنی چې تر نه فرض نسی باقي ثواب ډېر ده، ثواب بهرحال ډېر ده. پاته اصله بله دا خبر چې دې هیڅ تعلق دغه شپې سره نسته، وجې سره چې کنې 4 قسمه شیان به پخوي، بیا به د رزق ډېري کور والو باندې بهترینه صدقه اول په خپلو کوروالو بچو خپل کور والي باندې کېږي. که ته په 15 شعبان کوي، که ته په 17 کوي. مطلب مې دا ده چې خاص کول د سړی نه کوي، ځکه چې یو شاعر راغلی نه که نه ته خاص کیا بیا مسله جوړېږي. باقي چې روزه دی هغه قدر عزت کول پکار دي چې ګردیر وجې خوله بند کړي بیا د سړی بیا روزه نیسي. د بعضې نوره خبرې دي خلک کوي موږ اربو، خو ما تاسې ته شب برات هغه خلاصه بیان کړه چې خلاصه یې دا ده چې دې چې آډیټ کېږي داسې به وایي نن سبا زبان چې دې چې تا ول شیان کتل سي آینده دپاره بجټ پیش کېږي بیا تا دپاره، هغه یې صرف د مړی اچوي وال نه د عمر واله چې تا به چوره عمري. اوس هر د انسانانو فیصلې که ډېرې پټې اوسي نو دا ممکنه ده چې لیک سي، خو الله تعالی چې کومې فیصلې کال والی چې درته لیکي دا وکه لیک کېږي نه. هېڅ پته نه لګېږي چې شب برات نه بعده مې ماته چوره ټیم لیکلی، کیدای سي 1 شپه کیدای سي 13 کاله، خو دا واړه اندازې دي دا چې پته نه لګي. نو چې پته نه لګي دا شای خامخا راتلونکی ده، نو سړی د بیا خامخا تیاري ورته کوي، عبادت اهتمام د سړی وکړي، ذکر اذکار اهتمام د سړی وکړي، اسې فضولیاتو خبرونه کارونه د سړی بیا جان بچ ساتي. جزاکم الله خیر. دعاګانې وکړه. اللهم امین. الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام. چا دعاګانو والا ویلي دي د بعضې خلکو اولادونه بچي د کوټې چې کومه سانحه پیښ سره دی هغه چې د لیلا ایثار دي، الله دې ټول په خپل فضل سره کرم سره خپل وطن ته والدینو ته بچو ته خیر سره ورسوي. دغسې حوادثاتونه د الله تعالی موږ ټول وساتي، دا بدامني دی الله تعالی یا په امن باندې بدله کړي. یا الله موږ ټولو ته خیر پیش کړي. دا عبادت مخصوص ټیم روان ده، یا الله ټولو نه قبول کړي. رمضان میاشت روانه ده، یا الله توفیق ټولو ته ور نصیب کړي. ټولو مردگانو ته یا الله روحونه خوشحال کړي، یا الله خپل رضا خپل رحم کرم فضل په باندې وکړي. اخیره خاتمه په ایمان کې. وصلی الله تعالی